خنیا ځکه وای زب پتا پس خپوم وی خبر ټوله ټوله شپوم اس پرنګ باندې دې مړوم زلې ونی وم ز سادوم ما د موبایل نمبر تاله درکونه ته خو چې لاړې نو بس لاړې په تیر وخت راغلې وراته جاړې لاس می چاپیر نه کې د غاړې مانه چې وسې لونه غواړې نو تاسو چټیانو کې زولې نه بوتلما سپار مان ارمانی مړ شو ما چې سوی هغه ونی شو د بلتانه په ور راته شو هغه وی بیا به یو ځای نشو یې پرېږد چې نن دغه قسم او جاړما چې ستا یادونه را په زړه شي هسې مې زړه ور سره ښه شي ستا نه بغیر به ژوندون څه شي بیا بېګانه شپه به رانه شي او زه ټوله شپه یار سره ویښه ناسته ومه زما د سپینې غاړې خاره مینې قمقل کړي هوښیاره دا لانجې پرېږده خدای دپاره څوک په دې مړ کې خوږه یاره او پردی بړستنې اوچته ګورې مخونه انتظارونو کړم ستړې ما سره ستا په سر جګړې ته داسې یې لکه چې مړې ته به دا خوله کله راس پړې زه به دا تورې کمسۍ چاته سپینه ومه دې زهر ژوند له خواږه راکا ما زړه در کړې دې زړه راکا ود تندې مرما اوبه راکا اوسانګې را ټیټه شه خوله راکا که زه در جګ شومه را ماته به دې کمه ماتا بده کما رنگ تک زیڑنی ولی جاڑی اخ کل سخ کل اخ کل جاڑی اوزان سر غل غل جاڑی الک مچھئی چی چل جاڑی جنائی خامار خوڑ لیشن لخندا شنا شند خندا شنام بیلتا جوند بلا گرانده او پسرو لمبو که می گزرانده خال می پخ پلوخ کوران ده او جانان غم ده مسلمان ده ما د مولا د بانگ نه مخ کې پاس وینا مخ کې پاس وینا زړه دې پر هر زړه می پر هر دې حسن دې ډېر دې لاس ته بر دې او ژوندون د جمع مازیګر دې یا تاوان د دواړو برابر دې مات بیل لے تاز بیل لے ما مکڑے تا پوسنا مکوی مانا تا پوسنا نکوم یاری نپ یاری پوی گمینا مکڑے تا پوسنا ډیر ډیر مننه مونږ نه ډیر مننه نیاز خان یا رستا خو شیرونه مراتب وي تاسو ملګرو دیناوت خان خو بزان باندې دی هغه خو اے دیناوت خان بدغه کی کنه ترنم نه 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 اے ترنم